د ولسمشر محمد اشرف غنی په اړه ځینې سپینې خبرې. ولسمشر د اوبو له امله د ایران دښمنی اخیستې وه. د افغانستان د بشپړ استقلالیت او پرمختګ له امله یې د پنجاب دښمنی اخیستې وه. د امریکا ځینې غوښتنې یې نه منلې، خو عبدالله عطا، احمد مسعود او اکثره لنډغرو به د ایران، پاکستان او امریکا پر ضد عادي غږ هم نه کوو. د نظام د بقا لپاره به ټوله بهرنۍ دښمنی غنی اخیستله، خو د همغه نظام شیره به تر ټولو ډیره لنډغرو خوړله. ځینې ملګري چې ولسمشر سره یې له نږدې کار کړی وایي چې په تیرو څو کلونو کې د ولسمشر ډیر وخت او انرژي د لنډغرو د توطیو په خونسا کولو مصرف شوې. حتی ولسمشر قانع و چې د حکومت هر ډول شیره او امکانات ورکړي، خو دا یې ورڅخه غوښتل چې کار ته مې پرېږدئ. لکه عبدالله ته یې چې اجرایه ریاست، عطا ته یې مزار شریف، دوستم ته مارشالی، سالی ته لومړی مرستیالي، همداسې نور زورواکي یې په پیسو غلي کول. خدای یې بیا هم د ایران، پاکستان او امریکا په اشارو نه پرېښود چې د وطن د پرمختګ لپاره سترې پروژې پر مخ یوسي. د هرات بند چې هند او افغانستان افتتاح کوو، په هماغه ورځ د افغانستان د انرژي وزیر چې د عبدالله کس و د ایران په اشاره یې په غونډه کې د هندي میلمنو چې راغلي وو د بې احترامۍ پلان یې ورته لره، خو ولسمشر په وخت خبر شو او په غونډه کې د خپل وزیر د ګډون مخنیوی وکړ. لنډغرو به ځینې وخت د افغانیت کلمه نه منله، ځینې وخت به یې خراسان غوښت، ځینې وخت به یې ملي سرود نه مانه. روزمارانو به ملي ائتلافونه جوړول، ځینې وخت به یې ولایتونه او وزارتونه غوښتل او ځینې وخت به یې فدرالي نظام غوښت. په ډیرو عادي عادي مسایلو به یې د ولسمشر اونۍ او حتی میاشتې وخت هم ضایع کاوه. آخر ولسمشر مجبور شو چې افغانستان اسلامي امارات پر افغانستان حاکم کړي، ځکه دی پوهېده چې که د طالبانو پر وړاندې مقاومت وکړي د افغانستان آبادي د لاسه ورکوم. اوس چې لنډغرو ته باج ورکوم، خو بیا مې هم د پرمختګ مخنیوی کوي. خو که افغانستان وران شي او د باج ورکولو توانایي هم ونه لرم، هغه مهال یې بیخي نه کوي. دا بهتره ده چې طالبان پر افغانستان حاکم کړم، یعنی تر وران افغانستان چې ګډوډي پکې حاکمه وي، جوړ حکومت چې ضعیف هم وي بهتره دی. قدرمنو لیدونکو، تاسې په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات را سره کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.